बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स नन्ही लेक्चर چې کوم دی هغه په سٹوري باندې دی چې موږ خپل سٹوري څنګه لیکو یا کوم یو هندي چینل وګورو یا یو انګلیش چینل وګورو او هغه سٹوري زموږ خوښه شي نو هغه به خپل سټایل ته څنګه اړو پاره کې به ایډیټینګ څنګه کو نو دا لیکچر را سره وګورئ تاسو په دې هر څه باندې پوه شئ هانو تاسو سره د موبایل سکرین شیر کوم تاسو په دې سکرین کتی شئ هانو سٹوري د لپاره به تاسو اول یوټیوب ته راشئ په یوټیوب کې سکرولینګ کوم ما بالفرض دا سٹوري خوښه شو ځکه چې یو دوه ورځې مخکې ورکړله او په دې باندې تقریبا 108K ویوز دي نو زه به کار کوم چې دې ته بدن نه لاړ شم دا زه په دې اواز ټاپ کوم چې کاپی رائټ سټرایک نه راځي ها نو دې ته به زه دننه لاړ شم او په دې کې به زه شل کوم په دې کې به زه سرچ ورکوم سرچ نه سوري په دې کې تاسو کتی شئ دلته دا چې کوم آپشن دی د جیمینی والا دا به کلیک کې او دې د لاندې به لیکئ give me the detail give me the detailed summary of this video صحیح ده د تمام چې دې مالا ډیټیل سمری راکا دې بس مالا ډیټیل سمری راکی تاسو ګورئ صرف خانه چې سٹوری درکړه نو د کار به کې بده بلانګ پریس کې او دې باندې با سلیکټ آلو او کاپی آپشن بروالی دا کاپی کومه دي نه او اوس په زرا شم چیټ جی پی ټی ته صحیح ده او په چیټ جی پی ټی کې به زدا پیسټ کما چیټ جی پی ټی ته دا ما پیسټ کړه او د دې لاندې به تزولی کما دیکھیں سیواګره هونه دی راغلی بالکل مونږ چې څه وخت هغه رااله د به زه به ته وایم extend this story up to 3500 words by keeping دا چې وس لیکم دا ځان سره سکرین ودروي سکرین شاټ تیاله چې څه تیاله غواله ځکه چې دا زه بیان شم شیر کوله the essence of the story by keeping the essence of the story صحیح ده دا ورته وای او په دې باندې به هټ انټر کلیک کې صحیح ده مطلب دا به استاد ټوټل سټوري درکې اوس ګوراته اوس تاسو به وایئ چې دا سټوري خو په هندي کې را او تا ورته لاندې د انګلیش لیکو دې هم موږ له سټوري راکړه په دا به موږ انګلیش ته څنګه اړو اردو ته څنګه اړو تاسو ویټ وکړئ چې اول ټوټل سټوري جوړ شي بیا زه په خپل پروسیجر باندې تاسو پوه کوم هادي اوس موږ لا خپل سټوري په 3500 ورډز کې په ډیټیل کې راکړه زبردست ویم په انګلیش کې ترانسلیټ into English translate it into English in detail while not reducing anything دا به تولی کې صحیح ده while not reducing anything صحیح ده اوس په د دې انګلیش ته واړې دا ټوټل سټوري دا چې تر کومه پراوډي سکرین لګا کوم څنګه واړې زه بیا سره سکرین شیر کوم صحیح ده ها ټوټل سټوري چې کومه د موږ لراکلا اوس موږ ښکارو کنه دا با کاپی وکړو او اوس پتا سره شي نیو چیټ په کولاو کې په نیو چیټ کې به دا بر پیسټ کې او د دې سره به یو پرامپټ اوس موږ یو ځکو هغه پرامپټ په زراله مو او هغه بیا تاسو د دې سره د دې لاندې پیسټ کوئ د دې صرف د لاندې ولیکئ wait for my prompt I will give that you will set the story according to that صحیح را دا به ته وایي دی به ته چې بالکل خپل دغه راوړه سکرپټ پرامپټ راوړه دا پیس کا ان دې سټوري د لپاره دا کوم پرامپټ چې کوم دی دا به سره شیر کما په ډسکرپشن کې به په ګوګل ډرایو لینک کې شیر کوم او دا غزنه تاسو ډاونلوډ کولای شئ صحیح ده دا غي لپاره دا پرامپټ مونږه کاپی کو دا ما کاپی کو او دا به الته دا سټوري د لاندې پیسټ کو صحیح ده دې سټوري د لاندې به پیسټ کو چې زموږ سره زموږ سټوري مې لراکی و زما سره چیټ جی پی ټی کې لیمټ ختم شوی دی ما ته بار میسج رالی چې نیو چیټ کولا کا نو زه به کار ډیر کوم ګوره ته ها
به دا ټوټل په دې کې چې په کیریکټر او سټوري کې کوم کیریکټرز دی هغه به هم راکړي، ټوټل سټوري به رالم راکړي، بیا به هغه سینس ته هم واړي. تاسو صرف میجیک ته د دې پرامپټ ګورئ، وګورئ 90 سین ته به دا ټوله سټوري راوړي. تاسو کتلی شئ څومره په ډیټیل سره دا ټوله سټوري موږ له دا کړه. نو د دې نه وروسته چې سټوري تاسو سره راله، نو په هغله نور د ایمیجز جوړول شو، دغسې د هغې نه ویډیو جوړول شو. نو په هغې باندې الریډي ما ویډیوز کریټ کړي دي، نو هغه به زه په ډسکرپشن کې درکړم، هغه دواړه لیکچر وګورئ، نو ستاسو فل ورک فلو به برابر شي. And thank you so much for watching this video. Stay blessed and be happy.